سلامونه ملګرو، هغه ملګری چې په یوټیوب باندې کار کوي او کار کول غواړي، هغه ملګری چې هغه په یوټیوب کې د 1000 سبسکرایبر د شرط پوره کولو نه عجز وي یا ورته ګران وه، یا ورته 4000 ګینټې پوره کول ګران وو، نو هغې دپاره دا یو ډېر ښه خبر دی. او یو خبر د هغه خلکو دپاره چې هغه شارټ ویډیوز جوړوي په یوټیوب کې، یعنی دغه ریلز یا دغه ټک ټاک والا د 15 سیکنډو نه واخله د 6 سیکنډو پورې مختلف فنی او مختلف ټریکس باندې یا مختلف قسم ویډیوز جوړوي، شارټ ویډیوز، هغه د اوسه پورې نه مونیټایز کېده. نو دغه حوالې سره هم یوټیوب د اړخ نه، د ګوګل د اړخ نه ښه خبر دی. نمبر ایک خود سبسکرایبر وړاندې دا وه چې د چینل مونیټایزیشن دپاره یا په چینل د پیسو ګټلو دپاره یا په چینل د اشتهار ګټلو د او بیا د پیسو اخیستلو دپاره ضروري وه چې تا به 1000 سبسکرایبر اټلیسټ کم از کم به وو، او دېنه علاوه تا به 4000 ګینټې واچ ټایم وو. نو د یوټیوب چې کوم وایس پرزیډنټ دی پروډکټ مینجمنټ امجد حمید، د هغه نیویارک ټایمز ته بیګا انټرویو ورکړې ده، او په دغه انټرویو کې ویلي دي چې د 1 جنوري 2023 نه به دغه شرط چې دی ختم بنی، خو دغه به ډېر زیات لویر کی، یعنی دا به ډېر زیات کم کی. امکان دا دی، اگزیکټ نمبرز هغه نه دي ویلي، خو امکان دا دی چې دا به د 50 نه واخله د 70% پورې دغه شرط کم سے کم شي، یعنی زیات نه زیات کریئیټرز به کولی شي چې ویډیوګانې جوړې کړي او په لږو سبسکرایبر باندې، یعنی د 0 نه به ډېر زیات کم وي، 3 سوه 4 سوه یا 1500، او دغسې واچ ټایم به زیات نه زیات 1000 یا 1500 ګینټې وي. نو نوي کریئیټرز ته، نیو بیس ته، نیو یوټیوبرز ته به دغه دواړه شرایط پوره کول آسان وي، او دغسې به هغې ډېر په آسانۍ سره کولی شي چې کنټینټس کریئیټ کړي، ویډیوګانې جوړې کړي او هغه مونیټایز کړي، یا د وای پی پی چې ورته وایي یوټیوب پارټنر پروګرام، هغې سره د هغې لاندې په اشتهارات وچلي او د هغه اشتهاراتو په بدل کې پیسې واخلي. یو خو دغه ښه خبر دی، او دویم ښه خبر د یوټیوب نوې پالیسي دا ده چې په دغه انټرویو کې امجد حنیف دا هم ویلي دي، دا د یوټیوب وایس پرزیډنټ پروډکټ مینجمنټ، نیویارک ټایمز کې د ده انټرویو یا د ده انپوټس په انټرویو کې اخیستی شوي دي، یا په یو رپورټ کې اخیستی شوي دي. نو دا هم ویلي د ریلز حوالې سره یا د شارټ ویډیوز حوالې سره کمی چې د 15 سیکنډو نه د 6 سیکنډو پورې، نو هغې حوالې سره د ویلي دي چې د 1 جنوري 2023 نه به، یعنی 3 څلور میاشتې وروسته به دغه هم مونیټایز کیږي د یوټیوب پارټنر پروګرام لاندې، یعنی څنګه چې په اوږدو ویډیوګانو باندې بنده کولی شي چې یوټیوب پارټنر پروګرام آن کی او د هغې باندې اشتهارات چلیږي، د اشتهاراتو 45% یوټیوب ځان سره کړي یا ګوګل ځان سره کړي، او 55% چې دی نو هغه کنټینټ کریئیټرز ته ورکوي یا ویډیو جوړوونکي ته ورکوي. نو اوس به یعنی په شارټ ویډیوز به هم دغه کار کیږي، خو لږ به هغه ماډل بدل وي، 55% بدل ته یوټیوب ځان سره کړي او 45% به کنټینټ کریئیټر ته ورکوي. او تاسو پوهیږئ چې شارټ ویډیوز ډېرې زیاتې کتل کیږي، نو دغلته به یعنی په ډېر لوی مقدار کې به ځوانان، هغه ملګري چې صلاحیتونه لري، هغوی به کولی شي چې ځان ته پیسې ټکې پیدا کړي. نو دا د ټک ټاک د مقابلې لپاره په دغسې د شارټ ویډیوز چې څومره ایپس دي، نو د هغې مقابلې لپاره یوټیوب وخت په وخت باندې اقدامات کوي، فیسبوک هم کوي او انسټاګرام باندې هم. خو د یوټیوب چونکې ویډیو سټریمینګ ایپ دی، نو هغې ډېر زیات کوشش کوي چې خلک د ټک ټاک او د نورو ایپونو په مقابله کې په دغه شارټ ویډیوز په میدان کې ځان ته راکاږي. او زه ځان ته راښکو د ټولو نه ښه طریقه همدا ده چې دی به اوس په دغه ویډیوګانو، په دغه شارټ ویډیوګانو به ویډیوز به ایډس چلی، اشتهارات به چلی، او د هغې ګټه وټه به دواړو دوی د ګوګل یا یوټیوب او د کنټینټ کریئیټر ترمنځ تقسیمیږي. نو دا دویم ډېر ښه خبر دی، یعنی یو هغه لومبی چې د دې وای پی پی دپاره د یوټیوب پارټنر پروګرام دپاره ضروري وه چې ستا به 1000 سبسکرایبر وو کم از کم، او ستا به 4000 ګینټې واچ ټایم پوره وو. دغه سیس کې اوس دوی نرمي راولي، دا کمی دغه دواړه پیمانې، دغه دواړه سټینډرډ چې دي، نو دا لویر کوي یا دا کمی کنټینټ کریئیټرز ته آسانۍ پیدا کوي چې زیات نه زیات کنټینټ کریئیټر راشي. ممکن د 400 سوه 300 سوه 500 سوه سبسکرایبر، پخوا به یو سبسکرایبر هم ضرورت نه، 48 ګینټو کې به دننه کېده، خو بیا ورو ورو دغه شرطونه دي سخت کړي وو، نو واپس دغه شرطونه اوس نرمي. دغسې د واچ ټایم اندازه دا ده اگزیکټلي خو دې نه دي ویلي، امجد حمید په دغه انټرویو کې دا نه دي ویلي چې څومره به دا راکمیږي، دواړه بارز یا دواړه سټینډرډز دغه دواړه پیمانې به څومره لاندې باسي، خو اندازه دا ده چې 50 نه واخله د 70% پورې به کمی راځي،
یا دغه لوئر کوي دغه شرایط دغه شرایط به نرمي او چکه دغه شرایط نرم شي نو نیوی کنټینټ کریئټرز به انکرج کیږي چې یوټیوب تراشی په مقابله د نور ویډیو سټریمینګ اپس او یا شارټ ویډیوز چې کوم اپس دي دغه په مقابله کې لکه بل خصوص ټیک ټاک مولان دي ذکر وکړو نه صرف پر لانګ ویډیوز لپاره به خلکو ته سہولت پیدا شي بلکې شارټ ویډیوز کې به هم کنټینټ کریئټر ته د پیسو ګټلو د روزګار پیدا کولو دغسې خپل کنټینټس جوړول لپاره به یو سسټینیبل ایکو سسټم وته پرووایډ شي نو دا دواړه ډېر زیات خبرونه دي درېیم خبر پکې هم د ډانس حوالې سره دی خو هغه اگزیکټلی زه ورباندې پوه نه شوم ځکه چې زه په دې دوه خبرو فوکسډ وم او مخکې نه مې لږه ډېره تجربه ده نو غوښتم چې ټولو ملګرو سره دغه خبر شریک کړم او ستاسو نه هم دا غواړم که ستاسو پکې ذاتي دلچسپي نه وي نو نورو ملګرو سره شریک کړئ د بېروزګارۍ او مهنګایۍ په دې زمانه کې ضروري ده چې بنده د دې جدید دنیا د جدید د آمدن د نوې ذریعو نه ځان خبر کړي او نور خبر کړي د ټولو د وخت راکولو د اورېدو یو جهان منه